اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خپل کمپیوټر باندې یو اس بی یا میموري کارت فارمیټنګ څنګه کیږي، کوم طریقې سره کیږي، دا غي سټپ بای سټپ نن کلاس کې موږ کلاس اخلو. اول تاسو خپل یو اس بی خپل کمپیوټر تاسو کې هو بلاګوي، ٹھیک شو؟ چې کلم تاسو باندې کې یو اس بی دا سه ولاګوي نو دې باندې تاسو سره راځي فارمیټ. چې کلم تاسو دې کې فارمیټ ډیسک وخه دا فارمیټ کیږي تاسو سره، کتا اوس دا سٹارٹ پلیئر سره دا پرمیٹ کیږي نا کاری کنه یس نو دا پرمیٹ کیږي نا او دا من سره 16 جی بی یو اس بی دا 16 جی بی یو اس بی دا ٹھیک شولا 16 جی بی من سره یو اس بی دا ما هم خو ګورم دا پرمیٹ کیږي او دا موږ پرمیٹ کو څنګه ها خدغه طریقې سره موږ کته چې مطلب 16 جی بی یو اس بی دا اوس رائټ لیکا 16 لګوي او پدې کې راشي تاسو ځان سره منې دی وخلې ګوره تاسو ګوره چې دا 16 جی بی یو اس بی صحیح ده کنه دا نو تاسو به راشئ دې کې به خپل یو اس بی تاسو وګورئ ڈسک مینجمنٹ ته به راشئ داسې دې کې لاندې وګورئ 14.84 14.84 لکه 14.84 جی بی چې کم دمن سره دنو دمن سره 16 جی بی یو اس بی دلته راخلی کنه چې کله دلته راغستل نو ستاسو یو اس بی چې کم دی کنفرم هم درته کیږي نو په دې کې تاسو به راشئ سٹارٹ سٹارٹ کې ورکې سی ایم ڈی کمانډ پروپ انٹر بٹن به پرس کړئ دمن سره پدې کې تاسو ورکه ډیسک پارت یو ځای وړي کې ها به به یس تر شي دا سره یس کې به پدې کې وړي کې لیس ته ډیسک به به انټر کې دا سره به بول کو سلیکټ ډیسک 1 به به انټر کو دا سره به به دا تر دې نه بعد وړي کو سک کلین دا به کلین کو ول ها کلین کو مطلب سره صفا کو بل سره شاباش ها دا کلین شو به به دې نه بعد تاسو راشه شي क्रिएट पार्टीशन पार्टीशन प्राइमरी ठीक शोला एंटर बटन बप्रेस की हाँ दिस रबूस तासु परमेटिंग केगी दिन अब बात तासु दस हिमले के लिए शेज सेलेक्ट दिया दोबारा खा सेलेक्ट डेस्क वन कैनली के डायरेक्ट चिकन देता उस पदे के ओवर कैसा परमेट فارمیٹ ٹو لکھو بدے کے اوپر کے بعض اوقات اس مسئلہ رات کر ہوتا ہے اس موڈ کو سلیکٹ دس کون بیا دوبارہ ہاں یس سر ٹھیک تھا کون رات لا مسئلہ نو فارمیٹ ڈائریکٹ کو لکھو بدے کی وڑی کا آنسر ایف ایس از ایکول ٹو او بدے کی وڑی کو 32 سب وڑی کو 32 پیٹ وڑی کو پیٹ نہ بات 32 وڑی کو او تاس نما زے کرو کچھ دے کی تا سو بیک کوئی کھلے ہاں وچ مطلب زر کی گی بس انٹر بٹن پر اس کا دا 0% بس او تو ورسدا بس سی اب کمپلیٹ شیدا سر ٹھیک تھا نو خپل یو اس بی چکل فارمیٹ کوي یا میموري کارت فارمیٹ کوي د سټ طریقې سره فارمیٹ کی اوس مثلا فارمیٹ ته وښون دا دان سره کې دا دان سره ایگزیټ کې وینټر کې دان سره اوس ته مکمل ایگزیټ مطلب د دینه اوتل دی اوه ته دینه اسانه ده کنه نو ستا یو اس بی چکم د شو فارمیٹ شو لا اوس پر یو اس بی چکې ته کی یس کن پرم دا یس سورې زی میتړو اوس د شو کن ریکز د شو مسئلہ ہونا چاہیے